Milli Hind Arathashere. Pade ke zamun Romani dastanu na pat. Zuma, bae khush rang zuma, maza bal jaye sanam, rasa pur chan zuma. देखिए यूसुफ खान शेरबानो आदम दूर खान है और दस नोर डेर रूमानी किसा है कि मैं जमुंग पचा पैर चल के तेरे शिविर दा बमुंग तासुता यो यो खाई नुग्रानो कतुन को जमा सरो सही जबता उस आरफ थे और नहीं किस है वो हम स्टार सुपर चैनल السلام علیکم ګرانو کتون کو زم هدایت الله ګل د 1000 د یو بل پروگرام سره تاسو په خدمت کې حاضر من چې موږ تاسو ته د پښتونخوا کومه کیسه کو د هغه نام د ظریف خان او ما به ظریف خان او ما به زمونږ د پښتونخوا د یو کلی واقعې ده چې د دوه ورونو ترمنځ دا واقعیات شوي دي په یو کلی کې ویل شي چې دوه ورونو اوسېدل یو نامه و میرویس خان او د بل نامه و خضر میرویس خان څوک چې په یونس خان باندې هم بلل کېده په عامو خلکو کې ویل شي چې یو ورځ د هغه دروازې له یو ملنګ راغی او خیر یې وغوښته میرویس خان خدمتگار هغه ته په کچکول کې ایره واچولې ملنګ ته پوسو کې داسې دی ولې اوکل نو هغه خدمتگار و تلیر په افغان باندې ول چې زمما خان د خپل پاک بچی ندی ورکړي او د یو ملنګ د یو بنی ادم دعا هم د هغه په کار رانغله ملنګ خپل همسا خدمتگار لا ورکړه او د ورته وویل چې دا همسا د مخامخ د سیو اون لا راواته و چې سو دانې سیوان تیرا پرې و تل خدای پاک پښتا خان او بیبي له هغه مر بچی ورکی او دا سیوان په خپل خان او بیبي باندې اوخروا هم د شانتي او شو الله پاک په هغه باندې فضل हां जी मुबारक से जेरे में दरबार में दस पर गुरुवंद का कह रहा है तू रिश्ते में ना शेर हो रही क्या ना हां तो खुद अब खुद जेरे रख लेगा ना हां जी तो फिर सो ना खलास ही गी पूछो या गिरा था वाले हम गल्ला जोड़ी का होश ना हुआ ना دا الله تعالی کړو میرویس خان لخوا پاک زوی ورک او په هغه باندې ظریف خان نامه کې خو دل ظریف خان لوی دو لوی دو انتر دی چې د وو کال شو او د ټول کور د مور بل توجه خپل طرف ته را وګرځوله دغه وخت کې د وو کال په عمر کې چې ظریف خان کله اورسید نو ملنګ بچا یو ځل بیا کوسیلا دروازې لا راغه او چې کله دروازه کې आवाज وکړو خدمتګار د معمول مطابق ورغله او چې ملنګي ولیدو نو حق حیران پریشان پاتې شو ملنګ ته ویل چې ستاسو دعا لشوې دا او خدای پاک می خان لا زوی ورکړی دی او ملنګ وت خپل واده ور یاد کړل چې دغه ماشوم به ماته پنیاس کې راکې خدمتګار ډېر پریشان شو او پمنډ منډ خپل خان لا لاړل چې ملنګ راغلی دی او هغه خو دغه شانتي ماشوم غواړي ظریف خان غواړي پلار او مور د ماشوم د ظریف خان ډیر زیات پریشان شو او په ډیره پریشانه کې میرویس خان د ملنګ بابا خپل راغی چې ملنګ بابا ته چې د دنیا سب واړې سمره مال دولت واړې سچې ستا په ځل کې راضي هغه درکول ته تیار په زمانہ زما ازوی ظریف خان مغواړه دیرانه ام بیاه ملنګ د ډیر مینت نه پس په دې خبره باندې رضا شو چې ټیک د ظریف خان مزه تاسو ته پرېګدم خو زه به هم دلته ورسره پاتې کیږم په دې خبره باندې میرویس خان ډیر خوشاله باندې رضا شو او ملنګ بچا هم د هغه سره د غلطه کې پاتې شو او هم دغه شانت کېدل چې وخت تیرېده او ان تر دې پورې چې ظریف خان رازلمی شو ځوان شو او دا خبره هم لکه چې د هغه د ماحول د هغه باندې اثر او ظریف خان د کبډې او ښکار ډیر زیات شوکین او خطر
د ځواني د زلمیتوب بادونه پزر خان باندې هم اوله کېدل او د هغه پزر کې نور نور جذبه هم را پیدا شوې. دغه تکي تاسو د ګانو ودون کو دا خبر وکم چې ما به د کلی یو ډیر خاصتا جنہ هم د دې خوا او شا اوسېدل او د دې ګانو پزرونو کې الله تعالی د یو بل د پاره ډیر زیاته امینا پیدا کړه. دا بنا تر دې ورسېده چې پته میرویس خان ته هم ولګېده. کیسه مخ کې څنګه ده کوم تاسو ته نورې خبرې نورې اترې د دې کیسې په حواله باندې خورا دې جواب شو. اول د خپل محقق خبرو ته چې هغه په تکل سوي لکه د نورو ژبو په پښتو ولسی ادب کې هم د رومانی داستانونو یو لویه پنګه موجوده ده. دغه پنګه زموږ سره په روایتي انداز کې ده چې موږ ته سینه په سینه را رسېدلې ده او سره د تحریري انداز کې د کتاب په شکل کې په تاریخ کې موجوده ده. په دغه داستانونو کې تاسو ډېر وکتل په 1000 پروګرام کې او دغه تسلسل لا زموږ جاری دی. نن چې کوم رومانی داستان ستاسو د وړاندې پیش کیږي هغه دی ظریف خان مابه. ظریف خان او مابه موږ سره په عشقي داستانونو یا رومانی داستانونو کې یو هغه داستان دی چې د هغې ماخذونه موږ سره په ادب کې یو د پښتانه شعرا په شکل کې موجود دی چې کوم چې عبدالحی حبیبي صاحب خپل لیکلی دی. بل ملی هنداره چې محمد ګل نوري د افغانستان هغې ترتیب کړی او چاپ کړی ده. نو دا دو ماخذ موږ سره موجود دی. د دې دواړو په دې کې یو فرق دا دی چې په پښتانه شعرا کې حبیبي صاحب د ظریف خان د والد صاحب نوم یونس خان لیکلی دی او محمد ګل نوري په ملي هنداره کې میرویس خان لیکلی دی. ځکه نو موږ دا وایو چې یاد دی کې یو عرف کیدی شي چې هغه په دغه مشهور و. نو د ظریف خان د پلار نوم یونس خان و یا میرویس خان. میرویس خان د خپلې قبیلې یو مشر و یو سردار و او ډېر مخوري سړی و. دغه یو زوی ظریف خان ډېر زیات دغه خوښ و ډېر ته ډېر نږدې و ډېر تکړه او پهلوان زلمی و. دغه سره ډېره مینه وه. د دغه میرویس خان یا یونس خان یو بل نور هم و چې هغه په خیدری مشهور و. د خدای کارونه و یونس خان یا میرویس خان چې و هغه وفات شو او دغه خیدری پاتې شو. خو خیدری چې کوم و هغه ډېر زیات بنیتا او د خپل لور ته په زړه کې یو تربګني لرونکی سړی و. او چې کله هغه د سترګو پناه شو نو مشهوري چونکې د هغه زوی ظریف خان ته په حواله شوه. نو هغه دا برداشت نه کړی شوه او ده ته په کلي کې په ولس کې قسم قسم مسلې او مشکلات جوړ کړ. نو دا رومانی داستان دا به تاسو وګورئ انشاءالله ستاسو به ډېر زیات خوښ شي. دې کې یو بله خبره زه وکړمه چې د دې کیسې زمانه یا د دغه ظریف خان مابیا چې کوم رښتونی عاشقان و د دې زمانه تقریبا 1000 هجري ګڼلې شي. په پښتانه شعرا کې همدا حواله ده. نو په دغه حساب د نن نه 1400 کاله وړاندې دا زړه واقع ده. اوس هم د دغه علاقې په کلو کې دغه کنډرات موجود دي چې هغې نه د ظریف خان او مابیا د هغې هغه سلی یا د هغې یو تاریخي هغه ورثه چې وطن ویلو شو هغه په تاریخ کې اوس هم موجوده ده او د هغې حواله ورکېدی شي. ولې دې نه کوي پلار خبر شي نو ما به مړه کړي. پلار دې هم خبر دی. دا څه وی ظریف خانه دا ټول ستا د لاسه ستا د خولې د لاسه ثبت خو نه شوي. لا خشوا ستا پلار او زما پلار خپلو کې دوستان دي رشته به نور هم پخه شي. Bye.
خبره د ظریف خان او ما به د پاره ډیره د خوشاله و زکه چې د میرویس رضامندی د هغې په رشته باندې د باندې د پاره ډیره د سبب میرویس خان هم ډیر په خوشاله باندې د ما به رشته او خپل رشته منظوره هم شوله او د دوه خاندانونو ترمنځ خیخی شروع شو خو د خدای پاک کړه داسې و چې میرویس خان د وخت نه یاد دغه خوشاله لیدلو نه مخکې په حق باندې ورسېدو د میرویس خان د مرګ نه پس د دستور مطابق د هغه کشر او خدرې د قام مشر شو خو هغه په کلی کې او په خپل کورنۍ کې ډیر ظلمونه راواغسل او په خپل وراره باندې هم زور ظلم زیاتې شروع کړ ظریف خان د هغه د زور ظلم زیاتې نه ډیر زیات تنگ شو او تر دې پورې چې سنتا لاړو دغه شانتي خضری ته یو بل موقع په لاس ورغله هغه د ظریف خان د اورکېدو سره سره د خپل وراره یعنی د ظریف خان په جیداد باندې هم کاپس شو د کاکا جی په کوم ماته ملي افسوس د ظریف خان زه خپل مو سره دې ورځې په اړه څه درغنی وم دا د دنیا لاره د ظریف خان هیڅ سوچ نه کا صبر وکړه زماره صبر دې ما به زنور یریگم دسنا بس اسی می داز بند دس غم گیر خدری کاکا جی خونشتا کنن اون دو خمی غم دی کنن زریب کالا پر سوچونی نگی گی ستاب دار غر سودا گرو دیر غر کاروباریو اغوش نشتا دستا زی موریلا اسی پناستا نگی گی ز سوکم کاکا جی که زما منی نو سند ته لاړ شه هلته به سوکم کاکا جی دا پلار به دلته سوکو تجارت پیا کولو زه ته تیاری کوه زه درته څه لاړ شه سمو د دې زیغم مه کوه زه یم که نه زخو نظم خو کاکا جی ملیگی سلا تجارت دا پارا نظر تستا مال حال لگتی سا چی سنتا ہو کسی زی پتا نا لگی چی دا کاکا جی پا کسی مطلب دے اللہ دی منشا خوز مازر ڈی گیا گیگی خانه بچه ده هر با پتو که بیا او خان تیار ولاری او قرآن برانه لاشی زی چیزو زوی زا خدری په دیبانی هم صبر نشو چې د خپل واره د مال حال قابض کېدو نه پسې په کلی کې د هغه د مرګ خبره اګډه کړه د خلکو د یقین ورکولو دپاره په خپله حجره کې د فاتحې انتظام وکړ او خلک د ده حجرې ته د دعا دپاره د ظریف خان د دعا دپاره د فاتحې دپاره راغلل او دغه شانتې د ټولو خلکو یقین پوخ شو چې ګنې ظریف خان مړ دی یو بل سوچ مې نه چې د چا په خیال کې مړ دی ظریف خان نه ژوندی دی ظریف خان مړ شو ظریف خان مړ شو ظریف خان مړ شو ظریف خان مړ شو ظریف خان مړ دی خبر خو نه یې ولې ظریف خان مړ شو نه مړه
انا لله وانا اليه راجعون ولی خضری ته اپت وا چه دغه وراره ظریف خان مړ نه بلکې ژوند دی او په سند کې موجود دی هم دغه وجه چې چا به هم د کلی نه سند ته دلو اراده وکړ نو ظریف خان د ویری نبا خضری هغه امن کو چې غنی داسې نوی د کلی خلکو ته د ظریف خان هلته کې د موجودګي او د ژوند پتا ولګي دغه شان که څوک به د سند نه واپس راتل نو خضری خان به هغه کلی کې نه پرې خودل چې خلکو ته دا پتا ونه لګي چې غنی ظریف خان واقعي ژوند دی ګران اوریدونکو دلته کې تاسو ته یو بل خبره هم وکم چې د خضری په ځل کې یو بل غلا هم وا هغه په کلی کې مابه ته هم سترګې خړې کړې وي هغه غوښتل چې د مابه سره واده وکړي او پټ تر پټه د مابه پلار ته د هغه سره د نکاح پیغام هم لګلو خو کله چې ما به خبر شون هغه ډیر په سختۍ سره سکوت انکار وکړ چې هغه د خضری خان سره په هیڅ صورت واده نشي کولای ځکه چې د هغه زړه گواہی ورکولای چې ظریف خان ژوندې دی ما به خو هیڅ سنې مې ورېدلو ما غسه ډیر خپلې ته یاري ګما زه د ظریف خان تریم هغه ستا ډېر خوښ وم خو هغه بدقسمته په سیند کې مړ شو زما ظریف خان ژوندی دی خو هغه به ټیک راځي سمدرېږه زما خبره واوره زما او د ظریف خان یو کور دی او ته ما ترې حق لاله لیکه زمانے ماں بے ولی یہ تو زمان عزت دغه شان ظریف خان د ټول حال احوال نه خبر شو او خپل ظالم ترې اوجل او دا شانتي ظریف خان ټول کلی د خضری د ظلم زیاتینه پاک